شنې سولې پس له څو کلونو پاڼې نه دې رژېږي زموږ د زړونو پاڼې شنې سولې پس له څو کلونو پاڼې نه دې رژېږي زموږ د زړونو پاڼې ما ننداره د خپل خزان کوله را رژېدلې مو د ونو پاڼې ما ننداره د خپل خزان کوله را رژېدلې مو د ونو پاڼې د نیم ارمان سره راولوېدلې لاندې مو سوې تر قدمونو پاڼې په ناپایانه سمندر لاهو سوې د دې ملنګ خوار د خیالونو پاڼې په ناپایانه سمندر لاهو سوې د دې ملنګ خوار د خیالونو پاڼې په جوابو باندې نه پوهېږي لاس کې نیولې د سوالونو پاڼې په جوابو باندې نه پوهېږي لاس کې نیولې د سوالونو پاڼې زما د زړه زخم تل تازه وي وچې دې نشي د دردونو پاڼې او سالار لګیا دی تاریخونه ګوري راړوي د کتابونو پاڼې یو څو کراماتو د خپل ماتو اندامونو منځ کې یو څو کراماتو د خپل ماتو اندامونو منځ کې ژوند خپا و مخ ته نه تلي د دردونو منځ کې او خپل ورشې ریشې ګریوان ته په ځیر کتله خپل ورشې ریشې ګریوان ته په ځیر کتله ورته پرته وه آینه د انځورونو منځ کې د وخت حالاتو یې څېرې ته داسې رنګ ورکړی د وخت حالاتو یې څېرې ته داسې رنګ ورکړی لکه چې یو مړاوی ګلاب ګلابونو منځ کې رنځور زړګی ناکامې هیلې چاته حال نه وایي شډل په ډل ولاړ د سوو ارمانونو منځ کې رنځور زړګی ناکامې هیلې چاته حال نه وایي شډل په ډل ولاړ د سوو ارمانونو منځ کې څنګه به مینه چاته ورکړي او خپره به یې کړي چې رالوی سوي وي یو څوک د نفرتونو منځ کې څنګه به مینه چاته ورکړي او خپره به یې کړي چې رالوی سوي وي یو څوک د نفرتونو منځ کې او دومره اخلاص به د سالاره زندګي ورانه کړي مګر زوزله دي په چا پسې لاسونو منځ کې دا دوه درې بیته دي چې نه سولې وصل تر جانانه پای ته ورسېدې تر پښو مې لاندې کړې ارمانه پای ته ورسېدې نه سولې وصل تر جانانه پای ته ورسېدې تر پښو مې لاندې کړې ارمانه پای ته ورسېدې د غمو پیټې مې د هجر لار کې پرېښودلو بلا دې نه وړم تاوانه پای ته ورسېدې ای د منصور د عشق صدا د عین الحق کلمې ختم د دار پر سر داستانه پای ته ورسېدې غمیزې عشق مې دې زموږ پر سرو راوستلې د پسرلي مسته بارانه پای ته ورسېدې مننه لکه سالار د عشق په تار مې زندګي تړلې قدم یې لوړ دی بیابانه پای ته ورسېدې توجه څخه نړۍ که غواړئ د شیبه باران اونیزه مشاعره کې برخه واخلئ د شیبه باران مشاعره د هرې جمعې په ورځ د ماسپښین 2 بجې ترسره کیږي پته د لومړي مکرویانو وروستی تمځای د سمټ خانې 3 لارۍ مقبل مارکیټ د طلایي دروازې ښوونیز مرکز د اړیکې شمیره 0 اویا شپږ څلوېښت اته څلوېښت 101